मालक چې واده نه دی کړی دی شریک دی. دغه یو بیان بار بار چې کوم د ملګرو دوستانو رالیږي او مولانا صاحب څه خبره کړي چې کوم انسان هغه واده نه کړي دا شری دی یا رزیل دی چې څوک به واده مړ شو کوم جنۍ او کوم ملک به واده مړ شو دا رزیلان دي. ای نبی صلی الله علیه وسلم د دې په اړه باندې څه ویلي کې نه دی ویلي باید دا موږ بیان کړو. نبی صلی الله علیه وسلم خو ته صحابي رااله او ورته ویل د الله رسوله ول زه ځان خصي کول غواړم. خصي چوته ویل کېږي نبی صلی الله علیه وسلم ویل ول زما د امت خصي کېدل بس دا دي چې روژې نیسه روژه نیسه. خدای ورته ونه چې ته رزیل یا شری دغه شانته که چېرته وګورې نبي صلی الله علیه وسلم چې من استطاع منکم الباءة فلیتزوج د چا چې د واده وس کېږي واده دې وکړي او چې واده نه کېږي نو فعلیه بالصوم په هغې باندې روژې نیول دي. خو د خصي کېدو په اړه باندې بل حدیث کې دا خبره شوې خو دا به کې نه دي ویلی شوي چې ته رزیل یا شری. دغه شان شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله چې د امت یو لوی عالم تېر شوی لوی عالم د علم غر هغه بې واده تللی دی. یو عالم کتاب لیکلی هغه علما یې راجمع کړي چې کوم ودونه نه دي کړي بېشماره علما پکې دي چې هغه ودونه نه دي کړي نو هغې ته خو شرعن څوک نه شي ویلی. نو د دې وجې نه دا خبره کول چې واده چا ونه کړو دا شرعي دی یا رزیل دی ځینې پیغمبرانو هم نه دي کړي. خو ټیک ده چې واده کوله دا د یو انسان د ژوند ضرورت دی لازم دی باید وکړي او که چا اوس نه کېږي روژې دې نیسي روژې دې ونیسي. نو دا قسمه فضول خبرې د الله د نبي صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې موجود نه لري.